د وی افغانستان یوټیوب چینل ګرانو کتونکو زما سلامونه ونی کی هلی ومنه نور زما راغلی د ننګرهار ولایت سرخوده ولسوالۍ اړوند ډنډ برکت خان کلی ته او هم دا اوس د حاجی صاحب غلام سخی په باغ کې قرار لرو تاسو ته به د دې ډنډ برکت خان د کلی څخه ښکلې خبرونه ډکه کړو تاسو د ډنډ برکت خان د کلی هغه کلیوال ژوند یو ولج لایف په خوا کې د دې د کلی هغه ښکلا او ښایسته باغونه به وګورئ دغه ویډیو تر پای شېبې پورې وګورئ زموږ ملتیا وکړئ مننه مسافر باندې سلام علیک زاهد الله انسان الله باندې زاهد الله او انسان الله نه ډیر مننه چې دا مرګره دلته راوړې او زمونږ غږ تاسو ته واوروله سلامونه زمونږ هم واورې تاسو کار کو مزدور واری بخو آغا واری
Bala ot yo khata bo khata jike Ya.
د ویو افغانستان یوټیوب چینل ګرانو کتونکو ډیره ډیره مننه چې زموږ دغه خبرونه تر پای شی به پوره مکته دا د ننګرهار ولایت د سرخو د ولسوالۍ اړوند د ډنډ برکت خان د کلی هغه کلیوال ژوند یا ویلج لایف چې تاسو په دې خبرونه کې ولیدل زلا خپل او خصا او جالب خبرونه د پاره د ویو افغانستان یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ سبسکرایب په خوا کې د ګونګړي بٹن یا بل آیکن هم کې کاږي دغه په کې ګاګولو سره زموږ نوې خبرونه تازه او جالب خبرونه به تاسو ته راځي تر بیا چې زه تاسو ته بل ویډیو یا بل خبرونه کوم تاسو په لویو بخون کې خدای سپارم د خوشحالۍ ډک ژوند ولرئ.